چې کله دا ماشومان په مسجد کې شور کوي او زما او ستا مونځ خرابېږي دا د ماشومانو غلطي نه ده دا زما او ستا غلطي ده چې زما او ستا سوچ د مونځ طرف ته نه دی د دې د شور طرف ته دی تا چې د رب العالمین مخې ته ودرېږو ما او تا چې د رب العالمین مخې ته ودرېږو دغه ماشومانو څو اوازونه زما او ستا مونځ کې خلل واقع کېږي دا د افسوس مقام دی که نه دی زما او ستا مونځ څنګه مونځ دی چې د ماشوم په اواز او په چغه باندې زما او ستا دغه مونځ خرابېږي جواب راکړئ ما او تا که چېرته د سحر مونځ ونه کو ما او تا که چېرته د سحر مونځ قضا کو آیا رب العالمین په خپله ما او تا باندې عذاب نازل کړی ده نازل کړی ده نه الله رب العالمین صبر کوي هم دقه شانتي مونږ 50 کاله عمر تیر کو مونږ د الله نافرمانی کوو رب العالمین چرته ما او تا ته غصه شوی دی رب العالمین چرته د خپل در نه ما او تا شړلی یو رب العالمین چرته ما او تا ته دا ویلی دی چې اوزه د دې دنیا نه رب العالمین چرته ما او تا رب العالمین ما او تا ته بېعزتي را کړې ده چرته ټول ووایئ نه که نه نو د رب العالمین کار د رب العالمین کار په خپل دغه بندګانو باندې صبر دی چې رب العالمین ما او تا ته صبر کوي نو دقه شانتې ما او تا ته هم پکار دی مشرانو چې مونږ او تاسو په خپل کشرانو باندې شفقت وکړو او د صبر نه کار واخلو وختي دغه مونځ باندې مونږ ولاړو دا خو یو مثال مې درکړه که نه چې ما او تا د رب العالمین نافرمانی کوو رب العالمین سمدستي ما او تا باندې نیوکه نه کوي رب العالمین ما او تا باندې رټنه نه کوي رب العالمین ما او تا باندې عذاب نه نازلوي رب العالمین ما او تا د خپل در نه شړي بلکې رب مونږ ته صبر کوي یو مثال دا شوله دویم مثال چې کله یو ډرایور هغه ګاډي چلوي هغه په دې روډ باندې روان وي نو په دې روډ باندې صرف یو ګاډي روان وي که نه بېشمار ګاډي په دې روډ روان وي ټول وایي ډېر ګاډي روان وي که نه هم دقه شانتې صرف په دغه روډ باندې دغه یو ګاډي اواز وي که نه د ټول ګاډیانو اواز وي د ټولو اواز وي که نه هم دقه شانتې چې ته په یو موټر کې ناست په لار باندې روان وي نو څوک مخې نه درته رن ورکوي څوک شاته نه درته رن راکوي څوک د سیډ نه در باندې اټیک وکړي مخکې شي وروسته شي لیکن چېرته دغه اوازونو د وجې د بل ګاډي د اټیک له وجې هم دقه شانتې د بل ګاډي د ارنګ له وجې تا نه ستا د ګاډي دغه ټوله چېرته خطا کېږي ټول ووایي چېرته خطا کېږي ولې ځکه چې هغه ټیم کې ستا پوره دغه دهان سوچ او دغه ټول دغه سوچ او فکر دغه ډرایوینګ طرف ته وي په دې وجه باندې که ستا مخې ته که ګاډي درنه سلو کېږي او که تیز کېږي که ګاډي در پسې شاته نه ارنم وهي لیکن ستا دغه سوچ او فکر هغه ګاډو طرف ته نه وي بلکې خپل د ډرایوینګ طرف ته وي ته سیده روان وي داسې دا او که نه ده هم دقه شان دي چې د مسجد کې مونږ منځونه کوو مسلمانانو ما او تا خو د هغه ډرایور نه هم بد وګرځېږو چې یو ډرایور د بېشمار ګاډي اوازونو باوجود هم په خپل دې لاره باندې سیده روان وي هغې نه چېرته ډرایوینګ خطا نه شو او ما او تا چې د رب العالمین مخې ته ودرېږو ما او تا چې د رب العالمین مخې ته ودرېږو دغه ماشومانو څو اوازونه زما او ستا مونځ کې خلل واقع کېږي دا د افسوس مقام دی که نه دی زما او ستا مونځ څنګه مونځ دی چې د ماشوم په اواز او په چغه باندې زما او ستا دغه مونځ خرابېږي دا خبره ستاسو د طبیعت خلاف دی لیکن دې خبره کې غور او فکر کول پکار دی محترمو یو کس مونځ کوله دا مجنون او د لیلا قصه به مو اورېدلی وي یو کس مونځ کوله نو دغه مجنون دغه مونځ کوونکي مخې ته داسې تیر شو دا مونځ کوونکي زر زر سلام وګرځول او دغه مجنون ته وایي ای پاګله ای ګستاخه ای بېدینه تا ته دومره نه ښکار چې زه د رب العالمین مخې ته ولاړ یم زه د الله په دربار کې عبادت کوم او ته زما مخې ته تېرېږي څومره بد عملی څومره بېدینې دا مجنون لیونی ورته وایي چې ای بېوقوفه زه د لیلا په عشق کې دومره ړوند شومه چې ما ته یو مونځ کوونکي نه ښکارې لیکن افسوس په تا باندې او ستا په دغه مونځ باندې چې ته د الله رب العالمین چې هغه خالق کائنات خالق ارض السماوات رب العالمین دی ته هغې په دغه در کې ولاړې او بیا زه ستا مخې ته تېر شم او تا ته زه ښکارم نو ته د الله په دربار کې ودرېږي څنګه په خبره پوهېږئ ټول وایي هم دقه ماشومان که چېرته داسو داسې رټنه کوی دیو دا سوچه د اسلام خلاف دی بل مثال واورئ ما او تا دلته مونځ کوو
یو مشر سره د مسکونکي مخې ته تیر شي آیا دغه تیردونکي دغه انسان ګناهګار دی او که نه دی ټول ووایئ ګناهګار دی او که نه دی په چغو ووایئ زه مونځ کومه زما مخې ته یو مشر یو پوهه یو عقل لرونکي چې لیونی نه وي دوی زما مخې ته تیر شي نو تاسو ووایئ دوی ته ګناه میلاویږي که ثواب میلاویږي ګناه میلاویږي که نه هم دقه شانتې ما او تا په مانځه ولاړ یو ماشوم زما ستا مخې ته تیر شو دې ماشوم ته ګناه میلاویږي نه چې الله دغه ماشوم ته عذاب نه ورکوي دغه ماشومانو په شیطاني باندې رب العالمین د دوی نیوکه نه کوي دغه ماشومان چې د مزګزار مخې ته تیریږي الله دیو ته څه نه وایي ما او تا دومره جرأت ولې کوو چې دغه ماشومانو باندې ما او تا بیا وایي اواز بیا نه راځي چې کله دا ماشوم د مسکونکي مخې ته تیریږي رب العالمین په دربار کې دا مجرم نه دی نو مشره سپینګیري ستا مخې ته دا ماشوم ولې مجرم دی خبره مې ټیک ده که غلطه ټول وایي خبره مې ټیک ده که غلطه نو بای چې کله دا ماشومان په مسجد کې شور کوي او زما او ستا مونځ خرابېږي دا د ماشومانو غلطي نه ده دا زما او ستا غلطي ده چې زما او ستا سوچ د مونځ طرف ته نه دی د دې د شور طرف ته دی نو باید چې خپل دغه منځونه دا په صحیح طریقه باندې ادا کوو انشاءالله خپل دا پوره سوچ خپل دا پوره دیهان دا د مونځ طرف ته مونږ وګرځو کوو به کنه انشاءالله